خاوري پسر روجي لراول زما خدايا اها خاوري پسر روجي لراول زما خدايا دا در پدر روجي لراول زما خدايا دا مجبوري به تر قیامت پورې نه ختميږي اها دا مجبوري به تر قیامت پورې نه ختميږي دا مسافر روجي لراول زما خدايا ډير خده دا مجبوري به تر قیامت پورې نه ختميږي دا مسافر روجي لراول زما خدایا نن یوې پیغلې ویل چې یار مې مرول تلې دې نن یوې پیغلې ویل چې یار مې مرور تلې دې دا مرور روجې لرا ول زما خدایا ډېر خدای او چې اېک روجې لنوي ای زما خدایا کنا اېک روجې لنوي ای زما خدایا کنا دا په اختر روجې لرا ولا زما خدایا ډېر خدای ټول مسافر روجې لرا ولا زما خدای غزل درته ویم چې د خار یاره له پوره سل کال زوانی په کار ده وا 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 د خار یاره له پوره سل کال زوانی په کار ده دی مجبورې له پوره سل کال زوانی په کار ده اها یک دبل شوا او واده شوا خزړګې مې دینو اها یک دبل شوا که واده شوا که خزړګې مې دینو یوی جنې له پوره سل کال زوانی په کار ده زما یقین دی امید مې دی چې کوم بشي دی غریبای له پوره سل کال زوانی په کار ده ډیر خشر دی زمیره زما یقین دی امید مې دی چې کوم بشي دی غریبای له پوره سل کال زوانی په کار ده زه په 50 کال کې لال شم چې رازم بوډا يم مسافرې له پوره سل کال زوانی په کار ده واه واه دا استاد الله سمې په زړه باندې دلتونه راځي دی بیمارای له پوره سل کال زوانی په کار ده واه دا استاد الله سمې په زړه باندې دردونه راځي دی بیمارای له پوره سل کال زوانی په کار ده کبیله دلته کې پسرو شګو کې ژوند ته رو دي زندګۍ له پورا سل کال زواني پکار ده کبیله دلته کې پسرو شګو کې ژوند ته رو دي مزدورۍ له پورا سل کال زواني پکار ده او هغه ویل زمیره اوسې لیونه کړې کنا هغه ویل زمیره اوسې لیونه کړې کنا ستا شاعرې له پورا سل کال زواني پکار ده ډېر خدای زمیر خانه ډېر خدای